دا مومندو په پندیالي او دانشکول کې د لشمین یا ماشو د چیچلو لوجه د سلو نه زیات ماشومان ناروغ دي. ولې د متاثره ماشومانو کورنۍ وای چې د صحت د محکمې لخوا د هغوی په نږدې اسپیتالونو کې د لشمین یا کوم ټیکی هم نشته، او دوی غوښتنه کوي چې په دغه دواړو سیمو کې د ماشو سپرې وکړي شي. د مدام شیر نوم یو تن ماشوم هم ماشې چیچلي. ولامغه غلنۍ ته د ماشومان بوري هغه وی چې را د لشمی یا ماشې د پښو ټستونه مو لکړي دي پښوي، او بس دا وخت یې وشو بیا علاج ته موږ غستنې هسپتال ته ورلو. هسپتال کې چې ویل نشته دی پیښوی چې دا مونږ ته شارټ شوي دي مخکې وکیدل اوس نشته دی. د صحت محکمې ته د محمود د کمشتره انتظامی لخوا د لشمین یا ماشو د ختمولو لپاره د سپرې او ماشومانو ته د ټیکو راوړلو لپاره وینا هم شوي. اسیسټنټ کمشنر لوور سب ډیویژن یکغون قیصر خان وای پرون ډبل درس مطلب ډی سی بالکل ایمرجنسی ضلع کې نافذ کړی دا دچو ته مطلب کلیئر کټ ډایرکشنز کړی دي. مطلب په هر صورت چې زمو مطلب کم بچی کم ماشومان چې کم افیکټ شوی دي پوری طور دا مطلب دا وکړي شي علاج باندې دا وکړي شي مطلب دا غیر ویکسینیشن شي مطلب او دا مطلب پوری طور مطلب د دې باقی دین علاوه مطلب په لوک سره باندې ان شاء الله په 24 غنټې کې به مطلب دامو په پنجالي تحصیل کې دي مطلب ویکسینیشن اویلیبل کوم مطلب هیڅ تکلیف پني. دین علاوه مطلب په دویم دغه باندې موږ دا سوچ کړی دي چې مطلب پومیګیشن دې لپاره شي چې مطلب دې مکمل تو روکتام.